السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. د زکات مبارکی خلګه پښتنه کوي چې د زکات څه ټیم پر سړی لازمیږي او د دې نصاب څه دی. نو په دې باره کې خلګه په تشویش کې دي، نو د هغه د خلاصې بیانولو لپاره نن چې دی هغه دا مسله موږ بیانوو. د زکات د فرض کېدلو لپاره فقهای کرامو دوه شرطونه ذکر کړي دي. اول شرط دا دی چې مال به نامي وي. مال نامي و هغه ته ویل کېږي چې هغه څلور قسمه مالونه دي. اول سره زر چې سونا موږ ورته وایو، یا د دې سرو زرو څخه چې کوم زیورات جوړ سوي وي. دویم سپین زر یا د هغه څخه چې کوم زیورات جوړ سوي وي. دریم نغدي پیسې، بیا خواهیه که دا د کرنسۍ په شکل کې وي، د روپیو په شکل کې وي، او که دا د سرټیفیکیټ او د بانډ په صورتو کې وي. څلورم مال تجارت. مال تجارت و هغه مال ته ویل کېږي چې د تجارت په نیت سره، د خرڅولو په نیت سره سړی یو ګاډۍ، یو پراپرټۍ، یو مځکه یا یو ایوان، یو شی واخلي، او د هغه د خرڅولو د کال در تیرېدلو پورې چې پوره کال تیریږي، اگر د کال د ده د تجارت نیت وي، نو دې ته مال تجارت وایي. نو اوس که یو سړی یو شی واخلي نه، بلکې دته په میراث کې پاته سي، یا یو څوک دته تحفه ورکړي، نو دغه مال تجارت نه شمارل کېږي. یا د هغه رنګه د اوله سره د خو د خرڅلاو نیت نه ولو، د خپل استعمال دپاره یې واستلی، بیا یې بیرته په مابین کې د خرڅلاو نیت سو، دا مال تجارت نه شمارل کېږي. یا خو یو سړی دی د خپل استعمال لپاره یو شی واخیستلی، او بیا دا نیت و که چیرې یو ښه ګراک راباندې برابر سو، بیا بیرته خرڅ کمه، دا هم مال تجارت نه شمارل کېږي. نو مال نامي چې دی دغه څلور مالونه دي، یو سره زر سو، بل سپین زر سو، بل نغدې پیسې سولې، او بل مال تجارت سلو. اوس د هر یوه دپاره خپل تفصیل چې دی هغه ستا. که چیرې د یو چا په میل کې صرف سره زر موجوده وي، نه نغدې پیسې ورسره یي، نه سپین زر ورسره یي، او نه مال تجارت ورسره یي، نو په داسې صورت کې ونیمې تولې چې دی هغه سره زر کېدل ضروري دي، چې د نن سبا په حساب سره و اتیا اشاریه څلور اته ګرامه سونه جوړیږي. او که صرف سپین زر ورسره وو، بل یو شی نه ورسره، بیا شپږ سوه دولس اشاریه درې شپږ ګرامه چې دو پنځوس نیمې تولې دي، دغه کېدل ضروري دي. او که چیرې نغدې پیسې ورسره وي، یا مال تجارت ولو، یا یو څه سونه، یو څه نغدې پیسې، یا یو څه سپین زر، یو څه نغدې پیسې، یا څه سونه، څه سپین زر، یعنې په دغه څلور نصابو کې ګډ وډ نصاب چې هغه ورسره موجوده وو، نو په دا صورت کې و دا مالیت دې کتل کېږي. که چیرې مالیت چې وو هغه دو پنځوس نیمې تولې سپین زرو ته رسېدی، نو زکات ورباندې لازمیږي. دویم شرط چې دی فقهاو د کال تیرېدل چې دی هغه ضروري کړي دي، چې پر دغه مال به پره یو کمری کال چې وي هغه تیر سوی وي. مثال کې طور پر یو سړی دی، پر دو شعبان باندې د فروشه کال دی د نصاب مالک جوړ سوی دی، نو پر دغه کال باندې، پر دو شعبان باندې که چیرې د ده په میل کې د غومره مالیت چې وي هغه موجوده وي، نو پر ده زکات لازمیږي. مثال کې طور پر یو سړی ولو د هغه څخه پر تیر کال دو شعبان باندې یوه توله سونه وله چې د هغه قیمت لک روپۍ ولو، او پنځه شپږ روپۍ هم ورسره وې، یا یو لس روپۍ ورسره ولې، یا یو لږ خاشه سپین زر ورسره وو. اوس پوره کال تیر سلو، دا شش کال پر دو شعبان باندې د ده سره د غومره سونه او د غومره پیسې چې دی هغه سته، نو پر ده باندې زکات لازم دی. خو دا ضروري نه ده چې ګرد کال به دغه سونه په دغه اندازه باندې پرته وي، او دا پیسې به په دغه اندازه پرتې وي، بلکې د کال په شروع او په آخر کې د نصاب کامل کېدل ضروري دي. په مابین کې که کم سي یا زیات سي، د هغه اعتبار نسته. ها که چیرې د کال په مابین کې بالکل نصاب ختم سي، نو بیا بیرته دویم واره نصاب چې دی کېدل ضروري دي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.